د بابړې قتل عام یا د پښتنو کربلا د 1948 کال د اګست پر 12 نیټه چې د پاکستان یو کلنۍ ته لا 2 ورځې پاته وي د بابړې د قتل عام غمیزه رامنځته شوه چې د پښتنو د کربلا په نوم یادیږي. په بابړه کې د پاکستاني ملیشو لخوا د پښتنو پر ځوانانو، سپین ږیرو، ښځو او ماشومانو 50,000 مرمۍ فیر شوي دي. دا د پښتنو د قتل عام داستان دی. هغه داستان چې انګریزانو یې په 1913 میلادي کال کې په قصاخوانۍ بازار کې بنسټ کېښودی. په قصاخوانۍ بازار کې انګریزانو 400 لاریون کوونکي پښتانه په شهادت ورسول. د پاکستان له رامنځته کېدو سره د انګریزانو لخوا د پښتنو د وژلو میراث پاکستاني ځواکونو او ملیشو ته پاته سو او پاکستان لا یو کلن سوی نه و چې په 1948 میلادي کال د اګست پر 12 نیټه پاکستاني ملیشو د بابړې قتل عام رامنځته کړ. د بابړې د قتل عام پر دردېدلي غمیزې د پاکستان تاریخ پټه خوله پاته دی، خو پښتانه نن هم د بابړې پیښه د پښتون د ننګونو د غورځنګ او د خپلو حقونو د ترلاسه کولو په لاره کې د سترې قربانۍ د مثال په توګه یادوي. دا بیله خبره ده چې د نوي نسل ځوانان له دې صحنې څخه خبر نه دي. د پښتون نوی کهول نه پوهیږي چې د بابړې پیښه څه وه. هلته پر پښتنو د پاکستاني ځواکونو لخوا څومره ظلم وسو او ولې وسو. د لا ښې پوهېدنې لپاره اړینه ده چې د بابړې د غمجنې پیښې له رامنځته کېدو څخه لږ مخکنیو پیښو ته اشاره وکړو. په 1913 میلادي کال کې د صوبایي اسامبلۍ له ټاکلو وروسته عبدالقیوم خان د سرحد صوبې د اعلی وزارت لپاره وګمارل سو، خو د پارلمان غړو د باور رایې وبایللې. حکومت یې له منځه ولاړ او په صوبه کې د لومړي ځل لپاره د باچا خان د مشر ورور ډاکټر خان عبدالجبار خان په مشرۍ د خدایي خدمتګارانو حکومت رامنځته سو. له دویمې نړیوالې جګړې وروسته په صوبایي سرحد کې یو ځل بیا هم د خدایي خدمتګارانو حکومت رامنځته سو او ډاکټر خان عبدالجبار خان یو ځل بیا اعلی وزیر وټاکل سو. د پاکستان له رامنځته کېدو لږ موده مخکې په صوبایي سرحد کې له پاکستان سره د یو ځای کېدو او یا نه یو ځای کېدو لپاره ټول پوښتنه وسوه. خدایي خدمتګارانو له دې ټول پوښتنې سره پرېکون اعلان کړ. مسلم لیگ ګوند په اسانۍ سره دغه ټول پوښتنه وګټله او صوبایي سرحد یا اوسنی خیبر پښتونخوا په پاکستان کې شامله سوه. د پاکستان د رامنځته کېدو پر مهال ډاکټر خان د سرحد اعلی وزیر و، خو الا 8 ورځې وروسته د اګست پر 22 په غیر قانوني توګه د پاکستان مشر علي جناح د نوموړي دنده ختمه کړه. پر نوموړي تور ولګېدی چې د 1940 کال د اګست پر 15 یې د پاکستان بیرغ پورته کولو په مراسمو کې ګډون نه دی کړی. د ډاکټر عبدالجبار خان د حکومت له منځه تللو وروسته عبدالقیوم خان چې مخکې ناکامه سوی و اوس د صوبې اعلی وزیر وټاکل سو. د عبدالقیوم خان له ټاکل کېدو وروسته داسې پیښې رامنځته سوې چې تصور یې هم نه کېده. عبدالقیوم خان له خدایي خدمتګارانو څخه د غچ اخیستلو لپاره د صوبایي سرحد حکومت د یو نوي امر له مخې خدایي خدمتګار تحریک غیر قانوني وباله او حکومت ته واک ورکړ چې بې قید او شرط هر څوک نیولی سي او تر نامعلوم وخته زنداني کولی سي. د نیول شوو کسانو جایداد یې ضبط کاوه او محکمې ته د ورتللو حق یې هم نه ورکوه. د دغه امر له مخې د 1948 میلادي کال د جون په میاشت کې په کوهاټ کې د باچا خان، عبدالولي خان، قاضي عطاالله او ارباب غفور په ګډون ګڼ شمېر خدایي خدمتګاران ونیول شول او پر باچا خان دا تور و چې له ای پی فقیر سره مرسته کوي چې خپلواک پښتنستان اعلان کړي. باچا خان په 3 کلن زندان محکوم سو او په ورته وخت کې داسې اوازې هم وي چې د پاکستان حکومت شایي باچا خان په همغه زندان کې په دار وځړوي. میا افتخار حسین د عوامي نېشنل پارټۍ مرکزي جنرال سیکرټري په دې دردناکه موقع باندې چې کوم د بابړې د ورځې په مناسبت سره نن د ملګري زمانه تپوس کوي. رښتیا خبره چې
د ځوانانو دپاره دا خبره لازم ده چې ایتزان خبر کړي، ځکه چې مشران خو د دې نه خبر دي. دا د بابړې د ورځې کوم چې زمونږ غونډه وه، نو دا د دې دپاره وه چې یو خو د ډاکټر خان صاحب حکومت، د کانګرس حکومت په خیبر پښتونخوا کې د غیر عیني طریقې سره چې کوم دی نو ختم کړی شوی، او بل دا چې زمونږ د خدای خدمتګارو باچا خان او د باچا خان ملګري دا ټول چې کوم دی نو ګرفتارو. لہذا د زمونږ مشرانو چې کوم دی نو جرګه وکړه، او په جرګه کې دا خبره مطلب چې فیصله کړه چې موږ به د 400 په میدان راغونډېږو او پوره من احتجاج به کوو چې زمونږ مشران دی زر تر زره چې کوم دی نو هغه رها کړی شي. دا د 12 اګست خبره زه کوم چې د پاکستان د جوړېدو په کال پوره کېدو کې لا 2 ورځې پاتې وي. خدایي خدمتګارانو د پاکستان د حکومت په دې اقدام او د خپلو مشرانو د نیولو په اړه سخت غبرګون وشو دی، او د باچا خان مشر ورور ډاکټر عبدالجبار خان له هغه وروسته ونیول سو چې د دې اقداماتو پر ضد په بابړه سیمه کې د احتجاج رابللو اعلان وکړ. له بلې خوا ځایي چارواکو د اګست پر 5مه له 4 کسانو د زیاتو پر یو ځای کېدو بندیز ولګاوه، او د اګست د 12مې په سهار پاکستاني پولیسو په سړکونو او کوڅو کې د پښتنو په وهلو او ډبولو لاس پورې کړ ترڅو له لاریون څخه یې راوګرځوي. خو د ډاکټر عبدالجبار خان له غوښتنې سره سم ټول خدایي خدمتګاران د 1943 کال د اګست پر 12مه د 400 غازي ګل بابا جومات ته راورسېدل چې د ټولو شمیر 25,000 تنو ته رسېدی. موخه دا وه چې هلته به ټول خدایي خدمتګاران پر امن احتجاج کوي. باچا خان پر خپلو پلویانو غږ کړی و چې دا یو سوله ییز لاریون دی، وسلې څه چې لرګي به هم له ځان سره نه راوړي. خو د وخت ظالم پاکستانی حکومت د خدایي خدمتګارانو پر بېوسلې او سوله-ییزو لاریون کوونکو باندې د برید امر ورکړ، او پاکستانی ځواکونو هم پر بېګناه پښتنو د مرمیو باران جوړ کړ، او تر خپلې اخري مرمۍ پورې د خپلو ټوپکونو شاجورونه پرې خالي کړه. او په دې بنیاد باندې په هغوی باندې حکومت چې دغه وخت اسلحه وه سټینګن او د مختلف اصلي ټوپکې نیغ په نیغه چې کوم دی نو په دوی باندې ډزې وکړي. تقریبا څه د پاسه 600 کسان زموږ چې کوم دی نو شهیدان شو. دا د پښتنو لومبۍ کربلا ده، او په حقیقت کې چې کوم دی د اسلام په حساب سره 2مه کربلا ده، کربلا ثانی. د دې پر امن لاریون په سر کې سره جنډه د سپین ملنګ په لاس کې وه. یوازې سپین ملنګ په حساب سره 52 ګولۍ لګېدلې وو. همدا سپین ملنګ د بابړې د شهیدانو اولنی سرخیل شهید وو. سپین ملنګ چې ولګېدی د لاریون جنډه بیا هم نیولې وه او غورځېدو ته یې نه پرېښوده. اخر هم سپین ملنګ شهید سو، او د غازي ګل بابا له جومات او له چار چاپیر ځایونو د قیوم خان په حکم د پاکستاني ځواکونو لخوا لا د ګولۍ باران روان وو. د رسمي سرچینو له مخې پاکستاني ځواکونو په بابړې کې پر پښتنو 50,000 ګولۍ پیر کړي دي. ځینې منابع دا شمیره 9,50,000 مرمۍ ښیي. د بابړې د قتل عام او د پښتنو د کربلا په پیښه کې پاکستاني ځواکونو 611 پښتانه ځوانان، سپینږیري، ښځې او ماشومان شهیدان کړه، او شاوخوا 1500 نور یې ټپیان کړه. د پاکستان حکومت یو بل ظلم دا و چې روغتونونو ته امر کړی و چې د بابړې د ټپیانو علاج دی نه کوي. ټپیان په ډیر سخت حالت کې په خپلو کورونو کې د کورنیو درملو په ذریعه تر درملنې لاندې وه. په ځینو تاریخي یاداشتونو کې دا هم لیکل شوي چې ډیر شهیدان او ټپیان اوبو ته وغورځول شول. ښایي د قیوم خان حکومت غوښتل چې په دې توګه خپل جبر پټ کړي. د بابړې په میدان کې پاکستاني ځواکونو د نارینه‌وو ترڅنګ پر پښتنو ښځو هم ډزې وکړې. د باچا خان مژور د ولی خان میرمن تاجو بیبي هم په دې پیښه کې د یو شمېر نورو ښځو په څیر ټپي سوه، او وروسته یې ساه ورکړه او شهیده سوه.
کله چې پاکستاني ځواکونو پر بېوسلي او بېګناه پښتنو د مرمیو باران جوړ کړ نو پښتنو میرمنو قرآن شریفونه له خپلو کورونو څخه راویستل. دوی فکر کاوه چې پاکستان خو د اسلام په نوم جوړ شوی هیواد دی نو ځواکونه به د قرآن کریم په احترام پر لاریون کوونکو ډزې بندې کړي. خو پاکستاني ځواکونو نه د ښځو احترام وکړ او نه هم د ښځو په لاسونو کې د قرآن کریمونو احترام وکړ. د پښتنو پر میرمنو یې هم ډزې وکړې او د دوی په لاسونو کې قرآن شریفونه په مرمیو سوري سوري کړه او ګڼ شمېر میرمنې یې هم شهیدانې او ټپیانې کړې. په دې اړه د بابړې یو تن عیني شاهد محمد طاهر چې هغه وخت ماشوم و BBC ته وویل چې د بابړې په میدان کې یې خپل مور سرتور سر او لڅې پښې ولیدل چې د ټپیانو زخمونه او د شهیدانو ځینې یې ورتړلې. یا خدای مور مې څه شوله بس ما هم کور خوښه پرېښوده او خپې بله خپې او بس بسته مې وغورځوله لاړم مبارې ته مور پسې مور مې ګرځېده خپې بله خپې سرتور سر پټه راته یې ولاړ شو د کوره په بکس کې څلور لوپټې پرتې د سیفون هغه مله په منډه زه رالم او لوپټې ما یوړلې او دې ریخانګې کړلې چې کوم شهیدان خپله زه نه تړل او چې کوم خپله پټې تړل. له پیښې سملاسي وروسته د صوبای سرحد یعنې د اوسني خیبر پښتونخوا اعلی وزیر عبدالقیوم خان د پېښور په چوکۍ یادګار کې د وینا پر مهال وویل چې د په بابړه کې خدایي خدمتګارانو ته داسې درس ورکړي چې ټول عمر به یې یاد ساتي. نوموړي ویلي وه چې لاریون کوونکي بختور وه چې د پولیسو ګولۍ ختمې سوې که نه له هغه ځایه به یو هم ژوندي نه وای ستون سوي. پاکستان حکومت له خدایي خدمتګاران څخه د حکم اخیستی و چې دوی د قیوم خان او د پاکستاني ځواکونو د دې لوی ظلم په وړاندې محکمې ته مراجعه وکړي. حکومت د دې پر ځای چې دا موضوع غندلې وای او ظالم عبدالقیوم خان او پر پښتنو د مرمیو فایر کوونکو عسکرو ته سزا ورکړې وای هغې نور د پښتنو د قتل عام له امله وستایل او بیلابیل لقبونه او میډالونه یې ورکړه. په لاهور او کراچۍ کې د بابړې د پیښې خورا تود هرکلی وسو او په لوړه کچه چارواکو به ویل چې د دې پیښې په پایله کې د پښتنستان موضوع د تل لپاره له منځه ولاړه. پاکستانی تاریخ پوه زاهد چودھری په خپل کتاب د پاکستان سیاسي تاریخ په 8م ټوک کې د پاکستانی ورځپاڼې نوی وخت د سرلیکنې یوه برخه خپره کړې ده چې په هغه کې د دې پیښې مبارکي ورکول شوې ده او په ډاډ ویل شوي دي چې د صوبای سرحد ځایي چارواکي د پاکستان د مرکزي حکومت او شخصا د جنا له ملاتړ څخه برخمن دي. په دې کتاب کې دا هم راغلی چې د لاهور ورځپاڼو د هغه وخت د صوبای سرحد اعلی وزیر ته د مرد آهن او شیر سرحد لقبونه ورکړل. د پاکستان د حکومت او د وخت د صوبای سرحد د اعلی وزیر په بابړې او د پښتنو په کربلا کې د سلګونو پښتنو پر شهادت او ټپي کېدو زړه یخ نسو. له دې غمجنې او خونړۍ پیښې سملاسي وروسته چې د پښتنو غمجنې کورنۍ له سیند څخه د خپلو شهیدانو د جسدونو په راایستلو او خاورو ته سپارلو بوخت و د پاکستان د ظالم حکومت ظالم عسکر د غمجنو پښتنو پر غمجنو کورنیو ګرځېدل او ویل چې د هغو ګولوی تاوان راکړي چې موږ ستاسو د کورنۍ غړي پر شهیدان کړي او ټپیان کړي دي. د هر شهید پر سر 500 روپۍ او د هر ټپي پر سر 100 روپۍ د مرمیو تاوان غوښتي. پر بیوسو او ناتوانو پښتنو دا یو بل غم و ځکه هغوی د دې توان نه درلود چې د پاکستاني ځواکونو د مرمیو تاوان ورکړي. په ډیرو کورنیو کې داسې هم و چې 2 او 3 کسان به شهیدان شوي و. دوی به ویل چې زموږ یو تن شهید شوی. حکومت د دوی د کور لوښي او نور توکي ضبط کړه خو بیا هم د حکومت جریمانه پوره نه سوه. بالاخره باچا خان له زندان څخه خپل پلارنۍ ځمکه خرڅه کړه او د پاکستان د حکومت د جریمه یې ور پوره کړه.
د بابړې د قتل عام یا د پاکستاني ځواکونو لخوا د پښتنو د کربلا له رامنځته کېدو 2 ورځې وروسته پاکستاني چارواکو په ټول پاکستان کې د پاکستان د ازادۍ لومړۍ کلیزه خورا په جم او جوش سره په داسې حال کې ولمنځله چې پښتانه لا هم په سند کې د خپلو شهیدانو په ورکو جسدونو پسې ګرځېدل. ځوانان د خپلو شهیدانو په ښخولو بوخت وه. په کورونو کې ښځې د ټپیانو پر ټپونو د ملهم په ایښودلو بوختې وې او سپین ږیري د ویر پر ټغر ناست وه. خو د پاکستان حکومت به ویل وګورئ دا خلک له موږ سره د پاکستان د ازادۍ په جشن کې ګډون نه کوي. همدا خو د دوی د غدارۍ ثبوت دی. د بابړې تر خونړۍ پیښو وروسته پاکستاني ځواکونه آرام نه وناست. د دې استبداد د یوې عیني شاهدې تاج بیبي په وینا تر 2 کلونو پورې به پاکستاني عسکرو د پښتنو پر کورونو ورننوتل او تورسري به یې وهلې او ټکولې. چې روغ 2 کاله به بیا هغې پسې تره و هغې به یې راخپل او هغې ماشومان او ښځې او هغې نیغ به ورننوتل او هغې وهلې او هغې به یې ټکولې چې تاسو نه ولې دا خاوندانو زامن تلو. له بده مرغه د بابړې په سانا تاریخ خاموشه دی. پښتنو مبارزې کړې دي، قومي تحریکونه پکښې راپورته شوي دي، خو د دې هر څه هیڅ تاریخ نسته. د پښتنو نوي نسل ته دا تاریخونه دا پیښې او د خپلو پلرونو او نیکونو تیرې قربانۍ نه دي ورمعلومې. اصلي وجه یې دا ده چې د پاکستان او خیبر پښتونخوا په تعلیمي نصاب کې دا هر څه نسته او په پاکستاني ریاست کې تاریخ لیکونکي درباریان پاته شوي دي. خو د پښتنو د ملي تاریخ لیکونکو، پوهانو، فرهنګي شخصیتونو او ویښو ځوانانو دنده ده چې د پښتنو د مبارزو، قربانیو او د انګریز او د پاکستاني حکومت لخوا پر پښتنو د ټولو ظلمونو تاریخ ولیکي او تر نوي نسل پورې یې ورسوي. د پاکستان حکومت نه یوازې دا چې د پښتنو په وړاندې په بابړه کې لوی ظلم د تاریخ او تعلیمي نصاب د کتابونو له پاڼو څخه پټ کړی دی، بلکې په دې اړه په پوهنتونونو کې د محصلینو لخوا پر څېړنو هم بندیز لګول شوی دی. پر پښتنو د بابړې د قتل عام او د پښتنو د کربلا د پیښې مخکې انګریزانو د 1913 میلادي کال د اپریل پر 13 په قصاخوانۍ بازار کې 400 پښتانه لاریون کوونکي په شهادت ورسول او وروسته یې د همهغه کال یعنی 1913 میلادي کال د مې پر 28 د مردان په ټکر سیمه کې د 80 پښتنو په شهادت رسولو سره خپل ظلمونو ته دوام ورکړ او بیا د پاکستاني ځواکونو لخوا د بابړې د قتل عام پیښه رامنځته شوه چې تر انګریزانو یې ډیر پښتانه پکښې شهیدان او ټپیان کړل. د بابړې د قتل عام وروسته تر نن ورځې پورې د پښتنو په ټولو سیمو کې په یو او بل نوم د پاکستاني ځواکونو لخوا د بېګناه پښتنو قتل عام روان دی او دا به تر هغه وخته پورې روان وي تر څو چې پښتانه سره یو ځای سوي نه وي او د پاکستان د دې ظالم او جابر حکومت او ځواکونو څخه خپل ځانونه نه وي خلاص کړي.